پس په بیا دو ملټه مو خاموش وردی و د باقیانو په بلو باقیانو د دیغه مقصد صرف دا چې دا ژوند او دا جدوجهد چې د افغانستان لپاره د خطې لپاره چې هغه تر عقیدت پرې زموږ وړاندې کو او نور خلک داسې انکرج کو په خپل ځان هم او نور خلک هم داسې انکرج کو چې د افغانستان د امن او امان لپاره د ده په ډول باندې کار وکړي، نو هلته کې به ډېر لوی امن راشي او دا یو حقیقي امن به وي. هغه زه آخرنی مقرر ممتاز خان د افغان جرګې چیرمین راغواړم چې راشي او د افغانستان حالات په هغه کې ژوند کول او بیانول نو دا هم د انسان لپاره د یو غټ د ویرې او د ډار خبرو کېدای شي. خو ډاکټر ناکامورا د جاپان غوندې ملک چې هغه هلته ټول عمر په خوشحالۍ په آبادۍ یو سوکاله ژوند کې تیر کړی و، خو هغه زموږ د افغانستان لپاره او د افغانانو لپاره خپله خوشحالي قربان کړه، هغه خپله سوکالي قربان کړه، هغه خپل خوشحاله ژوند یې پرېښودو، خپل ښځه بچي پرېښودل، او هغه زموږ د خوشحالۍ لپاره هغه وران هغه برباد او هغه جنګ وخلی او جنګ ځپلي موږ ته راغلل د افغانانو د خوشحالۍ د هغې د آبادۍ لپاره. خو بدبختانه په افغانستان کې جاهلین داسې اشرار او داسې بې ضمیره خلک شته دي چې هغه د خپل د وطن آبادولو لپاره هیڅ څوک نه پرېږدي. خو دا افغانان نه دي، دا افغانان نه دي، دا د افغانانو په جامه کې ځانونه افغانان جوړ کړي دي او د افغانان د تباهۍ لپاره او د افغانستان د تباهۍ لپاره په افغانستان په خاوره کې قدمونه ایښي دي. ډاکټر ناکامورا خدمتونه چې څومره دي هغه که موږ سر سبا پورې هم خبرې پرې وکړو نو وخت به ختم شي، خو د هغوی د صفات د هغوی د کارګردرګۍ ختمې نه شي. ډاکټر ناکامورا د دې فامیل ته د دې بچو د دې کورنۍ دې ته موږ تسل ورکوو چې انشاءالله زر تر زره د افغانستان دولت په دې هڅه کې دی چې د دې قاتلان پیدا کړي او د دې ته بدترینه او سخترینه سزا ورکړي. نو زه خپلې خبرې په همدې ځای ختموم. نو دا زما ټول د افغانستان حکومت ته دا یو خواست دی چې د دې قاتلین د زر تر زره پیدا کړي. ډېره مننه. Thank you.